والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، درسنا بدي مباركة سلسلة كي من دي مباركة منظومة شرح كولا المنظومة الحائية أو أكثر حساء دي كتاب أغطي رشيوي دي منظومي أو يسوع أشعار باتي دي جي باريك ديري أهم مسألة بيان شوي دي أو يديرو أهم مسألة بكي إشارة شوي دي. آخرني خبر زمان روانه ده خوارج ببارك نازم وي ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. ده خوارج نظرية بنساتي ده نظرية هلاك بديكي أو وبدي شرمي فضيحة بكي برتلا. ابتدائي خبري ده خوارج مباركي شيء جدا خوارج دويت ده خوارج ولوي بيا أهم مسألة ده بين شيء وجه خوارج ده كم وقت نراوتي دي يعني بنيادي ده دوي ده كم جينا شروع شوية ده دا كل جل دوي وفرقة جوڑا شو سوق ده ولي شي منتا لك لك أكثر علماء دوي وإذا خوارج ابتداء دا غنى شيء دا دول خوي سرنا چی کل آغا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی اعتراضو کو دا غزوة حنین مال غنیمت چی کل تقسیم دونو آغا سوی ویلک نا آغاوی ویا رسول اللہ عدل کوا عدل نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی ویلک حلاکش ومن یعدل اذا لم اعدل او سوک با عدل و انصاف کی چی زوانا کما نو دے اعتراض کردو پا پیغمبر بانی چی دے تقسیم پا دے غنیمت پا دے تقسیم کی عدل و انصاف کوا ویلی دیزی نا خواری شروع شوی دی اکثر علماء داوی خو چی سڑے سوچو کی نو دیزی کی دا خواری جو فرقہ نا دا جوڑا شوی بلکی یو کس دا خبر کردی دا اگر خبر آوا خواری چی کلے یو فرقہ جوڑا شوی دا یو نظریہ و یو سوچ نو اگر دا علی رضی اللہ عنہ پا دور کی چی کلا دا مسئلہ دا تحکیم رالا پا ما بین دا معاویہ او دا علی رضی اللہ عنہ ماکی و پرو ماکی تا اشارہ کردیو دا دکا زین بیر دو یو فرقہ پیدا شوا ملگری جور شو او بیدا نظریہ مخی روانا شوا بلا مسئلہ منگا دیتا اہم اشارہ کردیو چی خوارج پا دو قسم دی یو آگا خوارج چی آگا پا میدان کی دی فعلا او دویم کم خوارج دی چی اگر ناس دی القعدی ناس دی خوارج القعدی القعدی سوک دی چی دوی نور گرمی او در دی خطرناک خوارج دی لیکن چی القعدی دی ناس دوی کار سرے لکا ناس بی خلق برا گرمی دوی حکم خلاف او دوی باچا خلاف او دا مرتد او دا کاف پخپل وزینا پخپل کار نکی نور تیاری او دا دوی پا بارکی علماء دیر علماء دوی بارکی لکل کری دی چی منگو ساگا حوالی بیانو بیادا دی تفصیل والی او دا دی خطرناک تی خطرناک با دیدی چی داری کی سڑنی چی پیجنده چی دا سوک تی دا خوارج تی خو وقت پا وقت پل کار کئی اخپل نظریہ اگر خواری خلق تیاری او نور خلق بیاور مخی کئی یو آغا خوارج دی چا گوی لگی دی کار کئی او یو آغا دی چا گا ناس دی او نور گرمی نو دوی تاوی الخوارج القعدی دا خوارج یو قسم دی خبی تفصیل بین شیو چی بسید تری قبان دی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ بید خوارج سر جنگو کو آخرنے جنگ غر جنگ چی خوارج سر علی رضی اللہ کرو ناغا بکم زکیو نهروان کی دا جنگ پا نهروان کی شوئے دے وقت پا وقت بیام دوی راوتی و علی رضی اللہ عنہ با پا دوی پسی لخکری لگی لی پریخو دوی نا بلکوی نا پریخو دو خصوصا کلی چیر دوی دلاسا سوک شہید شو عبداللہ بن خباب رضی اللہ عنہ چی کلی آگئی شہید کو
او داغه د بچی مور هغه قتل کړه او داغه داغه د خېټې نه بچی را وویستو نو داغه نه بد بیا هغه نه پرېښودو بیا پسې هغه دا کسان لېږل وخت په وخت تر دې چې په اخره کې بیا اته دیرشمه هجري کې دا ظالمان را ولګېدو عبدالرحمن بن ملجم را ولېږو او علي رضی الله عنه سکو هغه شهید کو د دې سره دا د خوارجو باره کې هغه ابتدایي خبره وه چې د کوم ځینه دوی شروع شوې ده اوس راځو اهمې مسلې له فرق الخوارج د خوارجو فرقې یعنی خوارجو کې دنه هم فرقې دي بلکې بعض علماو خو سره پاسې شل فرقې ذکر کړي دي بعض علماو د خوارجو سره پاسې شل فرقې ذکر کړي دي او به د هرې فرقې لاندې نورې فرقې راځي خو مشهورې فرقې د خوارجو هغه درې دي مشهورې فرقې د خوارجو هغه درې دي چې کله سړی تفصیل شروع کړي نو تفصیل کې خو بیا ډېرې فرقې راځي خو موږ بنیادي فرقې به ذکر کړو داسې فکر کوله ولې کشله د خوارجو فرقې موږ وی چې علماو بعضو شلو ته هم ذکر رسولي دي او بیا په هره فرقه کې دننه فرقې دي خو مشهورې فرقې د خوارجو هغه درې دي مشهورې فرقې د خوارجو درې دا بنیادي دي د ټولو نه سخته فرقه چې ډېره غلوی کړې ده بیا په هغوی پسې او بیا په هغوی پسې په دې ترتیب باندې به بیان کړو اولنی فرقه چې په دوی کې ډېره سخته فرقه ده هغوی ته ویل کېږي الازارقه الازارقه دویمه فرقه ده هغې ته ویل کېږي النجدات او درېمه ده الاباضیه دا درې فرقې دي دوی تفصیل کوو انشاءالله خو دا درې فرقې چې دي نو دا د یو بل نه لږ فرق لري خو د ټولو په دې باندې اتفاق لري درې واړو چې عثمان او علي معاویه عائشه طلحه زبیر او د دوی سره چې څوک وو او حکمین حکمین هغه ابو موسی الاشعري او عمرو بن العاص رضی الله عنهم اجمعین دې ټولو ته دوی کافر وایي دې ټولو په دې کې اتفاق دی دغه شان په دې باندې هم اتفاق دی چې یو مسلمانانو یو بچی ظلم وکړو بس د ده خلاف بغاوت کوه د دې دریو فرقو په دې باندې اتفاق دی چې یو بچی دی اگر که مسلمان دی خو چې ظلم وکړو خلاف یې وځه دا ګمراه نظریه هم د دوی ده بغاوت به کوي دوی په اصل کې چې کله علي رضی الله عنه په دور کې هغه دا ټول ختم کړو او لږ لږ پاتې شو نو بیا د هغې نه بعد دور د حسن رضی الله عنه راغی بیا د معاویه او د معاوی رضی الله عنه په زمانه کې دا فتنې لږ کمې شوې وې نو د خوارجو دا خبره هم داسې لږه کمزوري شوې وه بیا چې کله خلافت د یزید بن معاویه راغی د معاویه رضی الله عنه د زوی د یزید رحمه الله نو په دغه ټیم کې بیا د خوارجو زور بیا راشتار شو تر دې چې داغه د بنو امیه د خلافت یو سل دو دیرشم هجری پورې به دوی دا خبره په تیزۍ سره روانه وه نو اولنۍ فرقه موږ کومه ذکر کړه الازارقه اشد الخوارج غلوا په خوارجو کې د ټولو نه سخته فرقه هغه دا ده او ډېر غلو کوي
او ازارقه ته په دی وی ځکه چې د دوی د مشر نوم دی نافع ابن الازرق الحنفي ابو راشد نافع ابن الازرق ندي مشر د لاسه دوی ته ویل کیږي الازارقه الحنفي دا مطلب نه چې د حنفي مذهب والو دا بنو حنیفه خاندان نری بنو حنیفه خاندان نری دی دا فرقه چې کله جوړېده او د دوی د افکار خورېدونو دوی یو ځای کې راجمع شو چې هغې ته ویل کیږي یو علاقه کې راجمع شو هغې ته ویل کیږي اهواز نو دغه اهواز دوی راونیو او د اهواز خوشه کې چې کومې علاقې وي هغه یې فتح کړې او د دوی هلته یو غټ لښکر جوړ شو په اهواز کې تر دې چې دیر زره کسان د دوی ملګري شو دیر زره کسان او سم زور د دوی په هغه وخت کې یې تقریبا دا د 15 هجری خبره ده 15 هجری د عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما په دور کې په دغه وخت کې دوی ښه زور و خو چې کله د دوی راووتو نو عبد الله بن الزبير رضي الله عنه ما بدو بس يوكس ولقو عبد الله بن الحارث چه لار شر دي ازارقه و سر جنگو كا اغا چه کر لار نو دا ازارقه عبد الله بن الحارث و غسر چه کمل گري و باقوی زور ورشو دكي چل تدوی زور دير زيادو طاقت ليرو بي بس يوكس ولقلشو المهلب ابن ابي صفرة اغا بس ولقلشو او اغا دي خوارجو سره په کلونو لګي او تقریبا ویل کیږي وي وی اتلس کال د دوی سره جنگ کړی دی اتلس کال چې بیا پکې اکثر د دوی نه ووجلی شو د دلیل دی چې ښه زور یې نیولی و چې دومره کلونو دوی جنگ کوه نو ازارقه د دوی اولنۍ فرقه ده د ټولو نه سخته فرقه دا ده نسبت یې مشر ته کیږي نافع ابن الازرق خو د دوی د عقیده وه چې څوک هم هجرت ونه کړي اهواز ته د کمل عقل کې چې دوی اوسېدو نو دا سړی کافر دی وي که زموږ په شان نظریه یې بالکل دا به یې وي که زموږ د نظریې په شان نظریه یې او اهواز ته رانغې دا سړی بیا هم کافر دی دومره سخ و دوی او علي رضی الله عنه عثمان رضی الله عنه او ابو موسى الاشعري عمرو بن العاص رضي الله عنهما او سوق چې ودې دوی په فیصلو راځي دا ټول وی کافران دي ولیا عبد الله دا دوی نظریه وا دا شند ازاري قو دا نظریه مو چې سوق چې دوی خلافي اگر که مسلمان دي سوق کوم چې دوی خلافي اگر که مسلمان دي د دې مال د دې وینه د دوی بچی د دوی زنانه او دا ټول زموږ د پاره حلال دي او دوی به مشرکین حسابيږي او د دې مسلمانانو د بچی دا به وي جهنم ته ځي دا کشران صحابه کرام چې دوی دغه دور کې وو لکه عبدالله بن عباس عبدالله بن عمر کله چې ازارقه راوتي وو ښه د دوی یو نظریه دا هم ده وایي یو سړی دی او شادي شوده دی او زینه یې وکړه د ده څه سزا ده په شریعت کې رجم دوی چې په ده باندې رجم نشتي د حد ولې وایي ځکه چې دي تذکره په قرآن کې نشتي د دې نه به انکار کوو دغه شان د قذف حد چې دی چا باندې بهتان لګول وایي دا صرف د زنانو دپاره دی چې یو سړی راولېږي په زنانو باندې بهتان ولګي په ده به حد قایمېږي یو سړی که په سړي باندې بهتان ولګي په ده به حد نه قایمېږي دغه شان د دوی دا نظریه هم وه وایي هر هغه سړی چې ګناه کبیره وکړي بدی کافر دی بلکې دومره گمراه فرقه ده دا به وي وي داسې کیدی شي چې الله یو پیغمبر راولېږي او دا پیغمبر دی بیا وروسته کافر شي دا کیدی شي بلکې دا هم ویلي وي چې کله داسې هم کیږي چې یو سړی کافر وي او بیا مسلمان شي او الله ته پیغمبر جوړ کړي داسې هم کیدی شي او پیغمبران نوی واړه ګناهونه هم کیږي غټون کیږي بلکې کفر ته واقع کیدی شي نسأل الله السلام در دوی عقیده ده دویمه فرقه ده النجدات دویمه فرقه النجدات
نجداد دوی تولي نسبت دا دوی مشرتا نجدا ابن عامر الحنفي نجدا ابن عامر الحنفي دا قولي دا حنفي نده چه امام حنيفة بمذهب ده دا هم بنو حنيفة نده نافع ابن الازرق ما كتير شو تذكره نجدا ابن عامر دا طول دا بنو حنيفة قبيلين دي او دا قبيلين مشهور دروغ جنم مسيلمة الكذاب نجد بن عامر دي اصل كي يمامه كي وسيدو اس قرد افر قسم جوڑا شويد ازاري كي خمخ كرا پيدا شويد بيد دا نجدات دا دي دا افر قسم جوڑا شون دا نجد پا يمامه كي وسيدو نو دا خبر راور سيدو چيرا پا احواز كي و لخكر را جمع شويد او دا بو دا نظري دي دو خم دا نظري هوا نو اززم دا لخكر سر ملاوي گم او دا بو سر ملگره كي گم بده چه کل روان شو نو پلاره که دیو سلی سر ملاقاتو شو دا غنومو ابو فودیک ابو فودیک سر ملاقاتو شو ابو فودیک سر ملگری مو و تیوی دی نجده تیوی چر تا روانی وی نافع ابن الازرق پسی زمان او تی مزالتا گولی وی زکا چه تا کافر وی تا هجرت ندیکڑایلتا تا مخی هجرت ندیکڑا تا کافر وی مگه سات ما کیو کنچ از عارق قصوی وی سوک چیز مو خواهر رانی شده سری دا کافر نو دیزی که ابو فودیک دی نجدت وی وی غتاتم کافر وی یما مت لارشه مگه سات ملگریو نور ملگری بام را پیدایشی تز مگ مشر شو تاثر و بیاتو کو نو یما مت واپس راگه او امیری تی جور کو او دل نم که خود امیر المؤمنین نو از گرد د خواریجو دویم فرقه رو وتا یو فرقه از عارق بکم زیگی احواز کی جو مفرق روو تا النجداد دا بکم زگی یماما کی خدوی دا اغونا پا قیده کی لگ راکتو لکه دا نجدادو دا قیده نوا چی سوک دا دوی خوال نزیم آغا کافر دی دا قیده دوی نوا خو عثمان و علی و معاویه و عائشه او نور چی کم صحابه کرامو دوی تا بے کافران وی والعیاذ باللہ او بلن هشنا قیده داوا وی سوک چی زمانگ سر ملگره ای زمانگ سر پا فرقه کی او دے گناه کبیره کی نو دین کافر کی او سوک چی بحری ناغت بے کافر وی کلی چی دا کارون دی نجده اکڑو نو باز ملگری بسرالو ام دددری خلکونا و تاوی توبه و باسا توبه و باسا تا نیوینی مسئلی رو ویستی او دادا کردی وکو دغا کردی وکو نو تا جماعت تلرش او اعلانو که دا توبه توبه و باسا نو نجده لار جماعت تا توبه ویستا چی توبه ویستا نو آقا بازو ملگروی پا دیمان ندامتو کو چی تاسو سنگه یو کست امیر المؤمنین ویو بی پاقبانی توبی موباسی دا خو مشتهد ده او مشتهد که ختم شی نو خطاوت سده بخلی شوی ده نرالو بیا پا نجده پسی ویا نجده ای نجده نحنو اخطانا منگ خطا شوی منگ سنگ پتا بانی توبه ویسته نو وست دیسی کارو که توبه ویسته دی توبی نا فتوب من توبتک وست دی توبی را توبه و باسا او پا آغا خلکو بانی وست توبه و باسا چی پتا باندی توبه ویستی دا یعنی گٹا جا خیلی تی جوڑا کنا دا خو امیر المومنین دا دا بانی سنگ توبه ویستی وست دیسی کارو که چی وست واپش شا نو دا توبی نا توبه و باسا دلیل لی پا دی بانی ما پرون دا خبر اکڑا چی خواری جو انشاءاللہ کنن وخو خواری جو نخی چی منگ بینولی چی غٹ مسئلہ دا خواریجو آگا دادی چی علم ورسلہ نیشتی غٹ مسئلہ سے دا خواریجو علم ورسلہ نیشتی سکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی یقتلون اہل الاسلام ویدعون اہل الاؤثان اسلام والا پوری بن خطی او بوتان والا تبسنوی طول مردی پو مسلمانان پوری بن خطی طول مردی پو مسلمانان پوری بن خطی دا دی دلاسی چی علم ورسلہ نیشتی
او هر زمانه کې د خوارجو د نظریه د ګرده بدلیږي نه چې په مسلمانانو پورې نښتي او کافرانو ته او مشرک ته په ګوتو ته اشاره نه کوي په ګوتو ته اشاره نه کوي. وګوره د علي رضی الله عنه خلاف دوی راووتو خانو د علي رضی الله عنه په دور کې ولې مشرکان نو دا اوس را ولې جنګ نه کوي سیم تاسو ته کافر علي رضی الله عنه ښکاره شو ولیادو بالله او بیا داسې راځله سلسله روانه بالکل کافر او مشرک ته سنه ټول به مسلمانانو پورې نښتي دي او د مسلمانانو په ملکونو پورې او د مسلمانانو په علاقو پورې په دقې کې به دوی کاري یعنی حق پرس علماء کوشش کوي چې موږ کافر په څه طریقه د اسلام ته رادننه کړي او دوی څه کوشش کوي چې موږ د مسلمانان په څه طریقه د اسلام نه وویستي په دغې پورې نښتی دي او په دې څه خوشحالېږي چې کله مسلمانان د دغه نه وباسي د اسلام نه ډېر یعنی په دوی کې تکړه مولا کم یو دی چې د چا دوی صفت کوي نو هغه دی چې څوک د کفر فتوې ډېرې صادروي به نرز وی دی یو به کوم پرې نه کړو هلکه کوشش د حق پرستو علما او ده دی چې کوم مسلمانان دي دوی ته هغه څه وښوی شي چې د ایمان یې ښه ډېر شي او کوم چې کافران دي هغوی ته دعوت ورکړی شي چې هغوی راواپس شي د دې ګمراهۍ نه او د دې کفر نه راننوځي اسلام ته د هغوی دا کوشش ګوره دې فرق ته څومره لوی فرق ته اغوی کوشش دا که چې خلک اسلام ته رانوزي دوی کوشش کوي چې خلک د اسلام نه وباسي والعیاذ بالله په مسلمانانو پورې به نښتي علم ورسره نشتي که نه دا اوس څه خبره ده اول پسې ورل وایي چې تا نوي نوي کارونه وکړو ته اوس څه وکړه توبه وباسه نجده پسې ورل اوس پسې رال وایي ته د دې توبې نه توبه وباسه ځکه چې ته په امیر المؤمنین انتا سن توبه ویسته تا باندې خلکو توبه ویسته نو اوس ته د توبې نه توبه وباسه او په هغه کسانو باندې توبه وباسه کوم چې په تا باندې توبه ویسته دی سر څه خیال عجیبي سره به د علم خاوند وچرته نه او په کوم دور کې دي ګوره دا نه چې دا اوسنۍ خبرې دي دا هغه وخت کې دي صحابه کرامو ته نږدې د پیغمبر دور ته نږدې دوی دا حال خنو چې بیا دا وخت لرې کېږي نو جهالت یې جهالت ښه ډېرېږي ښه سیوا کېږي خنو نږدې سي چېرې وکړو دا کار یې وکړو اچھا چې په هغو باندې اچھا کومو خلکو چې په هغه باندې توبه ویستو هغه یې راګیر کړو نو بیا د ده خلاف ابو فدیک راووتو ابو فدیک هغه دلی چې مشوره ورکړې وه چې ته مه ځه ازاریته وپسې من سره وای کن نو نجده بیا په یو کور کې پټ شو د ابو فدیک نه په یمامه کې نو یو وینز راولګېد ابو فدیک اعلان وکړو وی کوم مری یو وینز چې ماته د نجده ځای وښو زه به ازاد کړم نو یو وینز راغی او ورته یې راشي وی دلته دی کور یې ورته وکړو هغه پسې ورغوو هلته یې مړ کړو او بیا د هغه په مشرانو باندې عفوا د هغه په کشرانو باندې بیا ابو فدیک مشر شو نو بیا د دوی بل نوم شو الفدکیه دی بل نوم شو نو اوس دا ګوره دې فرقو ته فرقې پکې څنګه جوړېږي کله چې دا نجده ابن عامر ووجلی شو نو د هغه ملګري درې قسمه شو اولنی قسم دا و هغوی ووی دی کافر و نجده څه و ګوره خپلو ملګرو کافر کړو دا د خوارجو مذهب دی کم ته چې به امیر المؤمنین وي هغه نن څه شو ویغه کافر ولی کافر ویغه د دکارو نه کړی دي خدای خلق دي چې بده باندې توبه ویستی و اچھا چې به توبه ویستی و هغه نجده کافر کو در کوم له تو امیر المؤمنین تو ور د کافر دي دغه مفر په سو و اینه دې معذور دي اخوال چې راغلي وي دغه مجتهد دي او مجتهد که غلط هم شي خدای معذور دي نو دوی ته ویل کیږي د بل فرقه ده العادریه دوی ته ویل کیږي العادریه دریم فرقه په دوی کې دا جوړه شوه چې هغوی توقف وکړو وایي نه موږ دې کافر کوو او نه له عذر منو دا ټوله قصه په کوم کال کې وه نهه شپېته هجري کې ښه نهه شپېته هجري کې
یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد تقریبا 950 کاله بعد. نو دا کومه فرقه شوه دویمه؟ النجدات. اولنی فرقه کومه شوه؟ الازارقه. او دویمه النجدات. دا ګوره زه هغه بنیادي فرقې بیانومه. نور ګوره که وړو وړو فرقو پسې ځو، اوس که څوک وایي چې تا پلانی فرقه ذکر نه کړه، تا پلانی ذکر نه کړه، هلته شیخ صاحب ذکر کړی وو، هلته کتاب کې راغلی وو. نو دغه وړې فرقې ټولې په دې دریو کې راځي. هره فرقه موږ نشو ذکر کول. درېیمه فرقه هغې ته ویل کېږي الاباضیه. درېیمه فرقه د خوارجو هغې ته څه ویل کېږي؟ الاباضیه. نسبت تر دوی مشر ته عبدالله ابن اباض، عبدالله ابن اباض. او دوی د بنو امیه په دې اخرني دور کې راوتي. په هغه وخت کې خلیفه و محمد ابن مروان الاموي. د هغه په وخت کې دوی پیدا شوي دي، یعنی دوی له فرقه جوړه شوې ده. محمد ابن مروان چې هغه ته به ویل کېدو الخلیفه الحمار. حمار ورته په دې نه وي چې دا خرو، لیکن سړی وي چې یار دې محمد بن مروان ته به حمار په دې وي ځکه چې خرو ظاهره کې خو دا خر څه دی، یعنی چاته خر ویل دا ښه خبره ده، یعنی د ده ښه صفت به یې نه ولیکي بد، بد. خو ده ته چې به یې دا خر وي دې کې د صفت و. ولې وای دې د ده په وخت کې فتنې ډېرې زیاتې شوې وې د محمد بن مروان، او ده د هغه ټولو فتنو سره مقابله کړې وه. نو صبر پکې ډېر و. د هغې د لاسه ده ته دا لقب کېښودی شو. الاباضیه مشر یې څوک ده؟ عبدالله بن اباض. دوی د هغوی په نسبت لږ ښه دي، د ازارقه او د نجداتو په نسبت. نور دم خوارج دي، خو د هغوی په نسبت څه دي؟ لږه گزاره کوي. یعنی دوی هم خوارج دي، دوی هم عثمان او علي رضی الله عنهما، او دوی ته کافران وي. خو سیب دومره دی چې د خپل ځان نه علاوه دا نه وایي چې څوک زموږ خوا له رانغی هغه کافر دی، یا زموږ سره بیعت ونه کړو هغه کافر دی. دویم دغه هغو ته نږدې عقیده وي، دا ویوي چې یو باچا ظلم وکړي، اگر که مسلمان دی د خلاف بغاوت کوه او د حکامو تکفیر، دا د دویم عقیده ده. او د دوی بیا یو ملک جوړ شوی و په افریقا کې، د افریقا کې شمال افریقا چې کومه ده، هلته بیا د دوی ملک جوړ شوی و. او څه د پاسه 130 کاله دوی هلته پاتې شوي دي. بیا چې کله فاطمیون رالو، نو د دوی نه د دوی هغه بادشاهي واغسته، او دغه علاقو نه دوی وشړلی شو. د دوی دا عقیده هم د عبادیه چې الله په آخرت کې نه لیدی کېږي، او دغه شان قرآن مخلوق ته وایي، او پل صراط نه مني، په دې کې تاویل کوي، میزان د قیامت پر ورځ نه مني، په دې کې تاویل کوي. ښه، نو دوی د هغه چا په باره کې څه وایي چې څوک کبیره گناه کی؟ اگر نور خوشو ازاری تسوی سوک چی کبیره گناه کی دسته دی؟ کافر دی. معروف خدا دا دوی بکی بلا عقیده رویستی دا، وی سوک چی کبیره گناه کی دی نه کافر دی او نه مسلمان دی. خدا قول دا چه دا قول پشند معتزله و منزلتون بین منزلتین، دا معتزله و قول دی چی پا دنیا کی یو سره دی کبیره گناه وکڑا، نو پا دنیا کی وطن من کافر وی نو تا مسلمان وای، او پاخرت کی کافر جی، پاخرت کی کافر جی. نو دا دری فرقی شوی. کل چیم دا فرقو دا خواری جو دا فرقو ببارکی باس کی، نو دی دریو تا بیروجو کی. کمی کمی شوی دری؟ الازارقه، النجدات، الاباضیه. دمه په ترتیب سره باندې به ټولو کې سخته کمه یو ده، الازارقه بیا النجدات بیا عبادیه. نو ټول خوارج دي. اوس دلته بله مسله، خوارجو ته کافر ویلی شو که نه؟ آیا دا کافران دي که نه؟ نو جواب په دې مسله کې د اهل علمو ډېر اختلاف دی.
او دا یو غټه مسله ده چې هل هم کفار او لیسو کفار، ده کافران دي او کنه دي کافران. امام احمد بن حنبل رحمه الله بعض روایتونو ته چې وګوري نو هغه د دې کافر ټکي نه ځان ساتلی دی، کافر یې ورته نه دي ویلي. لکه چا دې تپوس شو، چې چا دې تپوس کو اکفر الخوارج، چې ایا زه خوارجو ته کافر ویلی شم که نه؟ وی نه، هم مارقه، مارقه مرقو من الدین، د دین نه وتی دي. هغه لفظ یې وویل کوم چې پیغمبر استعمال کړی دی. نو د اهل علم دي کې دوه قوله دي. اولنی قول داری چې خوارج کفار دي. خوارج څه دي؟ کفار دي. بعضو بالکل یعنی تصریح کړی دی دا کافر دي، لکه ابو بکر ابن العربی او بعض نور علما، او هغوی اصول دلیل بیانوي. یو دلیل دا دی، موږ سره مخکې دا حدیث تیر شو، سو سپیری موږ ویم صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، یمرقون من الاسلام، یمرقون من الدین، وزی به د څه نه؟ د دین نه. نو هغوی د دې وتو مطلب دا دی چې دوی به کافرانی. دویم دلیل هغوی علت دا ذکر کوي تکفیر د خوارجو، وی دوی مشران صحابه کرامو ته کافران وایي، لك علي عثمان طلحه زبير عائشه. نو چې دومره مشران او صحابه کرام او کافران وي، نو دوی په خپله څه شو؟ په خپله کافران شو. خبل دلیل هغوی څه ذکر کوي؟ مخکې ما حدیث وی کړ، من قال لاخيه يا كافر فقد باء بها احدهما، یعنی چې خپل ورور ته وي کافر او هغه کافر نه وي، نو دا کفر په ده باندې راواپس شو. نو دې دې لسم دوی کافر کیږي. بعض علماء دا قول دي. دویم قول داری دا امام شافعي رحمه الله قول دي، او دا اکثر الشوافعي دا قول دي، بلکې دا اکثر صحابه کرام دا قول دي، چې په وکي علي بن ابي طالب رضي الله عنهم دي، چې خوارج کافران نه دي. پخپله د علي رضي الله عنه یو پیر ته پوسو شو، اکفار هم اي خوارج كافران دي؟ نو علي بن ابي طالب تسوي من الكفر فروا، اخو اذا كفر نتختي دي اذا كم كاروني تشكي هم ده كفر نزان ساتي او تبي ابو كفر كي وراتي او ده علي بن ابي طالب رضي الله عنه خ غمانو اغ علماء دي دي سي جواب كي كم جوده كافران وي وي دغه تیم پوری دغه پاوله کی راوتو علي بن ابي طالب ته ورسته دوی عقيدي نه معلومي چې وروسته زمانه کې به دوی دا کوي دا به کوي دا به کوي، دا کې دلسه به کافر کیږي. روایت کې دي سم راځي علي بن ابي طالب به دې خوارجو ته وي اخواننا بغوا علينا، دا زموږ وروڼه دي خو بغاوت یې کړی دی. نو دې اخواننا نه داسې معلومیږي چې وروڼه یې چې ورته وي مطلب دی چې کافر ورته نه وایي. بله دا چې د ډېرو علما چې د حدیث سره تعلق ساتي هغوی چې کله سندونه بیان کړي دي نو خوارجو نه په کوم روایتونه راغلي دي. نو که دا کافر وي نو بیا د کافر نه څنګه روایت اخیستی کیږي؟ دا دوه قوله دي. او مشهور قول هغه دقه دی، دا دویم، چې خوارج چیرې د کافران نه دي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله ډېره ښکلې خبره کړې ده، ډېره ناشنا خبره کړې ده. هغه دا وایي چې تکفیر د معین خو موږ نشو کولی. پرون ابرو دا مسله بیان کړه چې وایي پلانې خارجي د کافر دی، هغې دپاره شروط دي، موانع دي، د هر څه ته به کته غواړي. خو موږ داسې ویلی شو چې د خوارجو دا کار کفریه دی، دا کفریه دی، دا کفریه، دا کفریه. خو د کفر فتوه پې لګی په دې پلانې نه، اوس هغه کته غواړي چې شروط پکې شتي که نه، موانع نه خالي دی او که نه، نو بیا به د هغې نه باید د کفر فتوه صادرېږي. او دا ښکلی قول دی د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله. بیا د هغې نه باید بله مسله د خوارجو سره جنګ کول، په دې کې مې اختلاف دی، خو قول فاصل دا دی چې محققینو له ترجیح ورکړې ده
چې خوارج مبارک هدا راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اینما لقیتموهم فاقتلوهم کوم چې کیچره تملو شي وجنیه ایو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ویل ان ادرکتهم لاقتلنهم قتل عاد کما ومندو نو دیسی به وجنم لکه څنګه چې عادیان وجلی شي خانو دا اوس کوم چې خارجي ښکاري وجنه د چا چې د خوارجو نظریې د وجنه نه دلته دوه خبرې یادیک یوه محققین و علماو دا قول کړی دی دلایلو په رڼا کې دا ښکلی قول دی چې دوی کې به هغه سړی وجلی کیږي چې خپل مذهب ته دعوت ورکوي او فساد په ځمکه باندې خورئ هغوی به وجلی کیږي او اله به وجلی کیږي چې په وجلو کې فساد ډیر نه وي اوس کله دې سیم کېدی شي یو سړی دی یا څه کسان دي خوارجو کې دي خو چې ته مړه کي نو څه جوړیږي فساد جوړیږي نو دې ټیم کې به دې فساد د لاسه دا خبره پرېږدي یو دا خبره شي دویمه د دوی وجل دا خبره حاکم ته راجې ده دا خبره چاته راجې ده حاکم ته یعنی چې ما ورته توره او چاړه روان وګرځو چې کوم چې خوارج مومن مړه کوي نه حاکم وقت به دا فیصله کوي قاضي مسلمانانو هغه به دا فیصله کوي کوم یو به وجني نه هغه موږ ذکر کړی چې هغه یو به وجني چې هغه دې خپل مذهب ته سي داعي دعوت ورکوي او د هغه د لاسه فساد خورېږي په امت کې لکه ګوره علي رضی الله عنه خوارجو سره جنگ نه کوو خو کله سره جنگ وکړو چې کله قتل وکړو چې کله عبد الله ابن خباب رضی الله عنهما هغه مړ کړو مطلب چې فساد خوري نو بیا پسې ورګه ختمې کړو سم نو حاکم وقت دوی وجلی شي چې کله هغه ته پکې مصلحت ښکاري او دغه سړی د وجلو حقداري یا دغه کسان د وجلو حقداري په ډېرو حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوارجو بدی بیان کړې ده چې دا شریان خلق دي او دا بد خلق دي کله چې دا ذو الخو اسراء اعتراض کو په چا باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوي ان هذا واصحابه يقرؤون القران لا يجاوز حناجرهم دي بالقران وي القران بدوي دمرونه نزيكته او د اسلام نه بدی شي وزي لکه کله چې ته غشی ولي او دا غشی د خپلې نښې نه او هدف نه په تادۍ سره وزي په تیزۍ سره د پشان بدوی د اسلام نه وزي مخکې حدیث تیر نه شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوی وي زه وجنم دیسي لکه څنګه چې عادیانو یعنی مطلب دی چې ډېر بد خلک دي یو روایت کې دیسي راځي هم شر الخلق والخلیقه په خلقو کې دا بدترین مخلوق دی خوارج دا دومره خطرناک خلک دي یو روایت کې دیسي راځي فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم عند الله يوم القيامة سوک چې راولېږي خوارج مړ کی نو الله بوله څه ورکوي اجر بوله ورکوي د قیامت پورس یو حدیث کې داسې راځي چې سوک راولېږي خوارج مړ کی د غوره جهاد کوي او چې خوارج راولېږي سوک شهید کی نو د غوره شهید دی ګوره دا دومره بد خلک دی دومره خطرناک دی دوی سره جنگ غوره جنگ دی او دوی چې راولېږي سوک مړ کی نو هغه سړی څه دی غوره شهید دی بلکه حدیث کی دیش رازی امام احمد بن حنبل رحم الله روڑے امام ابن ماجر روڑے دے الخوارج هم کلاب النار دا دا جہنم سپی دی خوارج دا جہنم سپی ویلے شوی دی دا معمولی خبر ہو نا چیر جہنم سپی و توی خو مطلب داری چی نقصانی دیر دی بد خلق تی په دې اخره کې د خوارجو د مسلې په دې اخره کې د خوارجو صفات برته بیان کوي او سوچ چې هغه د حدیث نه ثابت دي او ځان سره نوټ کوي اولنی صفت خوارجو داري
چې دا اکثر کم عمری کم عمری حدیث کی رزی حدثاء الاسنان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویزن ویمان چی خوارج کم عمری اکثر دوی دا گلی وڑی خبری چی کئی غم دی دلا سکی چی عمرو نیسی دی کم دی بلدہ چی دا کم عمر خلق تا دوی پا خبرو کرا گیرولی شی آغا نیشی را گیرولی چی آغا عقل پوختی عمر پوختی نو اکثر دا خوارجو سر آغا لکانی چی آغا با دی دی پینزل سنو دی پینزی شو دیر شو دی منس کی ذہنو نا دا بوی کمزوری پس سبو تو پلا دا کافر کافر دا دا وجل وزیم دا اگر دیت اگر دیت نا خو اقل خود آغی کار نکی خو عمری کچھ دے کر اقلی کچھ دے خو خوا با دی بی استعمالی نو خوارجو یو نخ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کردی دا چی دیو کی چی کم خلق دی اکثر سے دی کم عمر دی دوی منخا کم عقلتیا عقلون بے کم زوری الطیش والصفہ پس صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے بھئی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفہاء الاحلام صفہاء بھئی قمقلان بھئی دا خواری جو غٹ ہے نخل دا خواری جو غٹ ہے نخل جی سری قمقلان بھی او قمقلان پا دیری جی کچھ جلتے کم عمر دی اکثر او بل قمقلان پا دیری جی کچھ قرآن و حدیث علم وزر نشتی استاز و لکسات مخیوانو روی نشد غریب سرسی جلو کو کل بی توبی و باسی و کل بی پسکی و کل بی توبی و باسی و کل بی توبی نتوبی و باس و دا صفحہ و الاحلام دیکن سنگ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی جی نو خوارجو نخا دوی ما اگا اتیشو والصفح کما کلتیا یو کار کی تادی کول خبر نبی لدی نبنی خبر چی لدی کار انجام سرے ازی جی سکو اید ازی مسلمانان لفائدہ ورکوم او کن ازی مسلمانان لا نقصان ورکوم نا ندیت نگور خپل کار کوا اس خپل مسئلہ بینوا خپل کار کوا دیده خوارجو دوی منخا دا دری منخا تکبر پا دوی که دیری پا خوارجو کسی دیری تکبر دا نور مسلمانان و تا دا سر مسلمانان نخکاوی دا تکبر دلاسی کن امام احمد بن حنبل یو حدیث روڑه دی و تعجبهم نفوسهم او خپل زن تا دیر دا تعجب پا نظر گوری جیر کیو نو منگیو که عبادت کو نو صرف منگه کو دا دو طول کافران دی دا خلقو دا طول زناور حکیری دا خلقو دا طول ساروی حکیری صرف حکیری خبل زن مسلمانم زیما مومنم وی زیما مجاہدم زیما او هر سز زیما او دا نور پریدو دا طول کافران دی طول زناور دی الغرور والتعالی دا دیرم صفت شو سبکی تکبر بکی لوی بکی او دا دی لوی دلس قدی نور تکافران وی کن سلورم صفت دا وی داره الاجتهاد فی العباده پا عبادت که بڑیر کوشش کی حدیث منگ ذکر کو متفقن علی حدیث دی فرون منگ ذکر کرو یحقر احدکم صلاته مع صلاتهم و صیامه مع صیامهم پتاسو که به یو سره خپل منز دا گوی پا مخ که دا گوی دا منزه پا مخ که سپک گنی او خپل روجه با دا گوی دا روجه پا مخ که سپک گنی یعنی دوم را سخت عبادتو نبکه دوی او ما پرون دا خبر رو کرد چه عبادت چه کل ورسر علم نی دا گمراهی طرف تا اکسر بوزی پرون من دا خبر رزی کر کرد دوی تشو عبادتون لزور کرد نور علم ورسره علم ورسل نشتی او دا خوارجو دا نظریه دا انسان جوڑی گیا پرون ما دا خبر اکڑا دا ما پرون بیان اکڑا چی دا خوارجو دا نظریه دا انسان جوڑی گیا چی کرده عباداتو کی دا حدود نوزی دا سویم صفت شو سلورم
پینزم صفت داره چه با قرآن بندی با نپویی. سبحان الله، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کی ہوئی، ویقرؤون القرآن يحسبون انه له لهم وهو عليهم. قرآنی آیتونه با پنور مسلمانان و فٹکی او غبر دوی خلافی آیتونه. خوارجو دا گرد صفت تے قرآن دا چا خلافی استعمالی مسلمان و خلافی استعمالی. یو آیت بروالی دا قرآن او ایدادی پرنا که یو بکی مسلمان نشتی او بردوی خلافی عمل بینی با قرآن باندی. لکه حدیث تیر شکنه لا یجاویزو حناجرهم، دا قرآن بردوی دا مرونه کتا نزی عمل بینیشتی پویی بینا حسیر با تلاوتون دیر کئی ظاهری آیت بوتا معلومی. بس ما تا استویلیو کنا ما سر یو کس ملو شیو یو درس که ما دا کسی کڑیو عام سڑیو او دلتا دا باز ملگری پیجی نی آغا ما تا وی چی یرا گورو دوم را جایی سڑی آیتو تم پورا نی آیت وی دا وملم پرانا کی خو یو مسلمان ام ننسبا نیشتی وملم پرانا کی ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ودعيت ولم نورجه ومن لم حوز دي بقى الكافر كي ومن لم فرناك هو ما توجي سوك مسلمان نشتي او بي ورز ما توجي ده فلا وربك فرناك سوك مسلمان نشتي فلا وربك سورة النساء كدايت چی دوی داغا وقت پورے پیغمبر مومنان نیسی جو رہے دے حتی یحکیموک فیما شجر بینہو سبر پتا فیصلی نہیں کرد. ما تو چی دے فلا و ربک آیت تا چوی سڑے گوری نو سوئے مچی مسلمانان پا کیی ہوئی نو پا قرآن با پوئی گی نا دا خواستی ما دے کس مثال جکر کن نو دا خواری جو نا خداری چی پا قرآن بندی با پوئی گی نا صرف ظاهري آياتنا بوي لكوس علي رضي الله عنه مخي تكم آياتني ولو فرون من قوي قنا إن الحكم إلا لله. بس وز بو نشتي إن الحكم إلا لله سمعنا ده إن الحكم إلا لله ستفسير ده إن الحكم إلا لله سوزا حتى خانو ده خواريج تويل بكارو جي تاسو بدي بوش ويجي إن الحكم إلا لله أو علي رضي الله عنه بنبوي نو دایو صفت تره دوی چی با قرآن بندی با نپویی گی شپگم صفت دا بوی داره خبری با دیر مزیداری خبری با دیر مزیداری یعنی با خبرو که با سڑه گیری گی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی یحسینون القیل و یسیئون الفعل خبری با دیر مزداری و کار با دیر بدی. دا خواری جو دا خبری ندیری خیستی لگا تاثر بکی نگن ننوی اللہ گور دانی دیویلی اللہ دیسی ویلی کنیدی خد دی سلی چی دا کارو دی کافر شو کنیشو خد گور دی مرتد شو کنیشو غیرت کم سی که دا اللہ دا پارا غیرت کم سی که دا اللہ دا دین دا پارا دا اسی خبری بھو کی چی اگر طول بسکی اگر طول برا جذباتی که وزان سر عمل گری کی نو دا خواری جو خبری س مزیداری دی عملی بد دی دا نخ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرد وما نخ دا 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 مسلمانانو تکفیر کول دا گوی وین حلال گنل اگوی قتلول دا گٹ نخ دا خوارج شو. حدیث تیر شو متفقن علی حدیث تی یقتلون اہل الاسلام ویدعون اہل الاوثان مسلمانان بوجنی بود پرس بپریدی. اللہ اکبر. یعنی دا خوارجو نا مشرکان و کافران پا امن کی دی مسلمانان باتی پا امن کی نئی او دا مسلمانان دا وجل دا بدوی دا گرد جہاد کیری لوی جہاد داری چی مسلمانان ملکوا لوی تقوی داری چی مسلمانان تا کافران. اوز گورا عبداللہ ابن خباب رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن خباب نگورا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ دوی نرے وجرے
علي بن ابي طالب رضي الله عنه او معاويه رضي الله عنه باندې مملک کړي و ما په ابتدائي درسونه کې دا خبره ذکر کړي و تم دي قصيده په ابتدائي درسونه کې چې معاويه رضي الله عنه باندې د حمله کوشش دي خوارجو کړي په عمرو بن العاص رضي الله عنه هغه باندې کوشش کړي دي خوارج ګوره عام مسلمان پریده ده که سره راشی ما تو جیرو پلانیجی که مسلمان مرکو پلانیجی که زیر راشیم زیم او گره ده صحاب کرامی دل و جیری نو مسلمانانو ده مالونه لاغوی ده وینی ده دوی ده حلال احکاری اتم صفت پا که داره چه هر زمانه که با دوی دیسیس یو خاص نخزان لجوڑه اتخاذهم شعارن يتميزون به عن سائر الناس هر زمانه کی بزان لخاص یو نخ ذکر جوڑی لکو سو حدیث کی سر ایزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خوارج بروزی سیماهم التحلیق نخ دا وی سر چی سرون بای خریلی باز بودی حدیث ندی پوشوی نو معنی دیسی وی هر زمانه کی چی خوارجو تا گوری نو گوری چی ویختی خریلی دی گنا که ویخته خریلی نده بسی ده با خوارجو کی تا که ویخته غد پر خودی او نزیلیه طول ده خوارجو وی بیام ده خوارجو کی نرزی که سری کٹا نده سیما هم التحلیق ده حدیث قبل فقه ده پا دیمان پویده ده ربانین و علماء و کار ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ده کم خوارج ذکر کری ده علی ردان پا زمانه کیو اگوی سرون خریلی و طولو دی حدیث مقصد دی مقصد دی پیغمبر دانه دی چه هر زمانه که با دوی سرون خریلی مطلب دا دی چه هر زمانه که با دوی یو خاص نخی چه باقی با دا خلکو نجودهی او دا علی رانه پا زمانه که دوی خاص نخسوا سرون خریلی خوش دیسم که دیشی چه یو زمانه که دوی نخدهی غرد ویخته پری خوده دا طول خلکو ویخته اگا عام ویخته پری خودی او دوی غٹی غٹی سنی پری خودی دیسیم که دیشی کنیشی که دی یا یو خاص رنگ جامیزان لرو باشی چو بای دالی باز زمانگ دی طور تری قزان لرو باشی در دی حدیث مطلب دی نهام نخدادا پا دین کی با غلو کئی بیزای سختیانی بکئی بیزای سختیانی حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله روى له يتعمقون في الدين والدين كي بدمر جور ورننوزي دمر غلوب وكي حتى يخرجوا منك بالكل بتيوزي هذه خبرتهم اشاره شيء ده بدي درس كي نا بروني درس كي شي ده خوارجو ده خروج او ده تكفيريان وده تكفير سبب اغم ده قد الدين كي مبالغه كول غلو كول لسم صفات ده دوي داعي دا دوی غټه نخه ده په بادشایانو باندې د مسلمانانو په حکامو باندې اعتراضات کول ابتدا چا کړې وه ذو الخویصرة اعتراض یې په چا کړی علی رضی الله عنه بیا اعتراض په چا باندې وشو په عثمان رضی الله عنه بیا اعتراض په چا باندې وشو په علی رضی الله عنه بیا اعتراض په چا باندې وشو په معاویه رضی الله عنه دا ټول حکام دي کنه او دی سره دوی دا سلسله را روانه ده ذکر بعض علماء الخوارج دلالتیان دی ده کرسو و ده مشرطیا ذکر با مشران و برین خدی با مخا اکثر ده دوی اعتراضات اگه بچهی اگه ده مسلمانان و پا حکام و بچهانو ده بچه مرتد ده بچه کافر ده ملک کافر ده بچه ده حکومت کافر او ده کافر او ده مرتد ده دوی خبری طولو مر یو لسم صفت آخرینه به ذکر کو آغا چا تا کافر وی چی سوک دا دوی نظریه نلری دا هم اخی من سر خبر تیره شو ازاریقا نجدات عبادیه طول دا نظریه ها چی سوک زمان دا نظریه نلری دا سوک دی دا کافر او دا پا هر دور که دا خوارجو نظریه دا دی خوارجو سر چی سوک ملگره شی که آغا دی غرد نغرد بیدی نی لکه اوس ما تاسو ته نجدات خبرو کړه کنه دا فرقه چې نجدات د دوی ناشنا دغه وی کوم سړی چې موږ سره ملګری او غټ ګناونه کوي دی نه کافر کی او کوم چې زموږ نه بهر او غټ ګناونه کوي نو داسې شو دا کافر شو دا ناشنا خبره ده نو دی اوسو نه کې د خوارجو یاد کوي په دې سره
موضوع د خوارج هم ختم شو او د درس هم اختتام ته ورسېدو. سبب ان شاء الله د ارجاع په باره کې خبره کوو، د مرجئه په باره کې. خوارج هغه دي چې په ګناه باندې سړی کافر کوي، مرجئه څه دي؟ هغوی ګناه کوه څه نقصان نه کوي، دواړه په غلط دي. او موږ الحمدلله په منځ کې یو، بس زمونږ باره کې وي دا خوارج دي. موږ الحمدلله د خوارجو په نظریه او په فکر باندې رد کوو تفسیري، او د الله په توفیق سره دا وایم چې داسې وضاحتونه او داسې ردونه به چا کړي هم نه وي. څنګه وضاحتونه او ردونه چې د اهل حق کوي الحمدلله. نو الله دې موږ د دې فتنې نه په امن او امان کې ساتي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.